أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوگوشا گردانو ملگرو امید دے چی ٹک ٹاک بھئی رجون پا مزو کی بھئی سنگ جتا اس تا معلوم دا چی منگا دا کلاس فرسٹ ایئر بایولوجی شروع کری وا دا دیر زیادہ سٹوڈنٹانو فور ڈیمانڈ بانی پا وختنا باندی او منگا دا کلاس فرسٹ ایئر بایولوجی کی دو لیکچر جکم وہ ریکارڈ کری ہوئے یوٹیوب پہ جکم لیکن اپلوڈ کری ہوئے دیتا سو بکتلی نن میں انشاءاللہ دا فرسٹ ایئر بایولوجی کی منگا تھرڈ نمبر لیکچر جکم لیکن دا با اپلوڈ کو ٹائم ضائع کو نو رازو خپلو لیکچر طرف دا کلاس فرسٹ ایئر بایولوجی دا چیپٹر نمبر 1 دے سیل سٹرکچر اینڈ فنکشن لیکچر نمبر 3 دے types of organism on the basis of cell nanne zamung sara lecture number 3 de lecture number 3 title le types of organism on the basis of cell kata so sanga malum da chi amunga the cell pa bare ki pura pa detail bani behas kado the cell history mili wa the cell definition am kadiu amunga da khabar kadi wa chi yo organism ba da yo ya chi kamare kan ya ba ya ba yo ya da yo na ba da ziyad cell na jodi نو دا خبره ضروری ده چې دا خبره مونږ یاد وکړو چې یره کم ارګانیزم د یو سیل نه جوړلی کم ارګانیزم د ډیر سیل نه جوړلی نو نن زمونږ ټاپک دی چې د سیل په بنیاد باندې د ارګانیزم ټایپس مطلب دا رې چې کم ارګانیزم د څو نه سیل نه جوړلی دا په بنیاد باندې نن زمونږ لیکچر دی دا سیل په بنیاد باندې اند به ساب سیل چې کوم لري کن ارګانیزم یې ډیوایډ کړی دی په تری کیټګری په کې په تری ټایپس کې په هغه ارګینزم کې چې کوم لري کنه یو زمونږ سره دی یونی سلولر ارګینزم او تاسو صفات دا خو د کی جی والا خبره ده سیکنډ والا خبره ده یونی سلولر ارګینزم چې کوم لري کنه یونی ویلې شی 1 تا سلولر چې کوم لري کنه ویلې شی سیل تا او ارګینزم متاسو په جندل او چې ارګینزم او جاندار ته وي نو ډیفینیشن مې داسې شي چې یونی سلولر ارګینزم زمونږ سره هغه ارګینزم دی هغه جاندار دی چې د کم باډي چې کوم لري کنه د کم جسم مشتملي په یو سنگ په سنگل سیل باندې مطلب درې اونلي ون سیل مطلب درې چې هغه ارګانیزم چې د کم باډي چې کوم لري کنه صرف او صرف د یو سیل نه جوړي د وی خلیو نه جوړي دټ از کال یونی سلولر ارګانیزم ورته مونږه وایو دې اگزامپل چې کوم لري کنه زموږ سره بکټيريا دا اميبا دا کلیموډوناس ته فیرامیشیم نه اکسټرا خدا خبر یاد ساتي چې یونی سلولر چې کوم ارګانیزم دی چې کوم د وی خلیو نه جوړلی د دې په باډي کې چې سونه اکټیویټیز کیږي کدا ریسپریشن کیږي کدا ګروت کیږي کدا موومنٹ کیږي که هر څه کیږي دا صرف او صرف چې کوم لیکن د یو سنگل سیل چې کوم لیکن دا ټول اکټیویټیز کې دا پرفارم کوي دا ټول اکټیویټیز د یو سیل کوي دویم چې کوم لیکن زمون سره ارګانیزم دی سیمپل ملټی سلولر ارګانیزم دا زمون سره د سیل په بنیاد باندې دویم قسم دی د ارګانیزم دا غي نوم دی سیمپل ملټی سلولر ارګانیزم د دې ډیفینیشن مونږ دا سې کوو دوز ارګانیزم which do not have organization of tissue and organ مطلب دا چې سیمپل ملټی سلولر ارګانیزم زمون سره هغه ارګانیزم دی هغه جاندار دی چې د کم په جسم کې چې کوم نه کنده کم په باډي کې د ټیشو او د ارګن یو خاص قسم ارګنایزیشن یو خاص قسم ترتیب نه شوي دټ از کال سیمپل ملټی سلولر ارګانیزم هغه جاندار چې د کم په باډي کې چې کوم نه کنده ارګن او د ټیشو یو خاص قسم ارنجمنت نه شوي یو خاص قسم ارګنایزیشن نه شوي دټ از کال سیمپل ملټی سلولر ارګانیزم اور دې امیبا دې اگزامپل چې کوم لري زمو سره سپنج چې کوم لري کنه سپنج نو دې مو سره دې اگزامپل لې تھرڈ نمبر جی کمر ایک نظم سر دے ملٹی سیلولر آرگینزم نو ملٹی سیلولر آرگینزم ہوتا اس پتہ لا چھ ملٹی چھ کمر ایک اندہ ویلے شی مینی تا او سیلولر جی کمر ایک اندہ ویلے شی سیل تا ڈیفینیشن بیدا شی چھ دا زمان سر ہاغ آرگینزم دی ہاغ جاندار دی چھ دا کم جسم دا دیرو دا مینی سیل نجوڑی دا دیر سیل نجوڑی دیٹ اس کارڈ ملٹی سیلولر آرگینزم یا منگ دا سی ویلے شو چې دا زمون سره هغه ارګانیزم دی چې د کم په باډي کې چې کوم نه کنه د ارګن د ټیشو د ارګن سیستم یو خاص قسم ترتیب جوړ شوی یو په خاص قسم ترتیب باندې اړین شوی دټ از کارډ ملټی سلولر ارګانیزم او دی اگزامپل چې کوم زمون سره میملز دی برډز دی فیشز دی ریپټایلز دی ایکسټرا دا ټول چې کوم نه کنه زمون سره سلازي په ملټی سلولر ارګانیزم کې راځي ہاں بے اور پسی جی کم رے کنا زمون سر اور پسی ٹاپک دے سیل تھیوری اور پسی ٹاپک زمون سر دے سیل تھیوری
Now, cell theory was formulated by two German scientists, named Matthias Schleiden, a botanist in 1838, and Theodor Schwann, a zoologist in 1839. मतलब दारे जो सेल थ्योरी जी कमर एक अंदाज़ अनुसार दो साइंटिस्ट टू फॉर पोस्ट कड़ी हुआ दो साइंटिस्ट जी कमर एक ने पेश कड़ी हुआ तो यो साइंटिस्ट नुम जी कमर एक अंदाज़ अनुसार यो साइंटिस्ट अनुसार वो जर्मन साइंटिस्ट हो दागे नुम जी कमर एक ने मैथियस श्लेडन नुमे हो द बोटनिस्ट हो पाठार सौ उनतालीस की और बल चिकन साइंटिस्ट हो थ्योडर श्वान मदाद अनुसार जुआलॉजिस्ट हो पाठार सौ उनतालीस की दे दो साइंटिस्ट हो जी कमर एक अंदा अखबल खार चिकी सोना कार कड़े हो सोना मंड तड़े والی وا رسل پر سل بارے کی مدیو د خپل کار چې کومره کنه بیا د دیو د خپل کار بیا د یو تھیوری په شکل کې چې کومره د مسلسل کو دا پیش کو رسل دیو چې کومره کنه د وریو سائنٹسٹ پیش کړی وا او د خپل کار چې کومره کنه رسل تھیوری په شکل کې سکړو دی ور کړو مین پوائنٹ اف ماڈرن سل تھیوری مطلب د سل تھیوری چې ماڈرن کا مین پوائنٹس دی په باندې بحث کو نو یو پوائنٹ پکې دا دی چې آل لیونگ آرگینزم آر کمپوزڈ آف ون آر یا مینی سیلز مطلب دارے چې د سیل تھیوری اولنی پوائنٹس دارے چې هر څونه آرگینزم دی که دا پلانٹ که دا اینیمل دی دا به زموږ سره د یو سیل نه جوړي یا به د ډیر سیل نه جوړي دا د سیل تھیوری اولنی پوائنٹ وو دویم پوائنٹ دارے سیل ایز د سٹرکچر اینڈ فنکشنل یونٹ آف آل لیونگ تھنگس وو مطلب دارے چې سیل چې کوم رے کنه سیل دا زموږ سره سٹرکچر او فنکشنل چې کوم رے کنه یونٹ دی د ټول جاندار مطلب چې څونه جاندار دی نو دا به جوړ هم د سیل نه وي او د جاندار پر جسم کې چې دا کم فنکشن کیږي دا به هم د سیل د وجې نه کیږي دا سیل تیوري دوی مینو پوائنٹ وو دریم پوائنٹ یې دا دی آل نیو سیل ارائزز فرام پری ایگزسٹنگ مطلب آلریڈی پریزنٹ سیل سپانٹینیس جنریشن ڈز ناٹ اکر مطلب بل مین پوائنٹ یې دا دی چې یو نوی سیل چې کوم رے کنه کله جوړیږي نو دا به د پری ایگزسٹنس سیل نه جوړیږي مطلب دا یو سیل مخکې موجود دی د هغې نه بل سیل څه کېږي دا به جوړیږي او دا خبر یاد ساتئ چې سپانټینیس جنریشن ډز ناٹ اکر مطلب دا چې اچانک داسې نه کیږي چې دا یو سیل دی او ډایرکټ بل سیل جوړ شي داسې نه کیږي یو سیل به مخکې موجود وي د هغه چې کم سیل موجود دی د هغې نه مخکې د هغې نه به وروسته چې کوم رے کنه نور سیل څه کېږي دا نور سیل به تی جوړیږي دا زموږ سره بل مین پوائنٹ دی بل مین پوائنٹ دا دی سیل کنٹین د ہیریڈیٹری میٹیریل مطلب ڈی این اے آف آرگینزم وچ پاس فرام پیرنٹ ٹو آف سرنگ او مطلب دار ہے بل چی کمرے کن وسیل کی دن نظر چی کمرے سیل زمون سر وسیل کی دن نظر زمون سر ہیریڈیٹری میٹیریل مطلب دار ڈی این اے پکی چی کم زمون سر کریکٹر چی کمرے کن دا ٹرانسفر کئی دا پیرنٹ نچا تھا آف سپرنگ تھا زمون سر بل مینو فوائن شو بل خبر دار چی آل سیل آر مور آر لیس میڈ آف دا سیم کیمیکل کمپوزیشن مطلب دار چی سون سیلز دی مدا بیا لگ یا به چې کوم رے کنه ډېر د یو شانتی چې کوم رے کنه د مطلب دا رے چې څونه سیلز دي د دې کیمیکل کمپوزیشن به چې کوم رے کنه یا لګو یا ډېر به چې کوم رے کنه دا به زموږ سره صحیح یو شانتی بل خبره دار بل مین پوائنٹ یې دا رے آل میٹابالک پروسیس ٹیک پلیس ود ان دا سیل مطلب دا رے چې په باڈی کې څونه میٹابالک پروسیس کیږي څونه ریسپریشن کیږي دا زموږ سره په سیل کې دن نه کیږي دا زموږ سره بل مین پوائنٹ ورچا د سیلو تیوری او خرنے پوائنٹ یې دا رے سیل کنٹین تھری بیسک پارٹ مطلب دار ایگزامپل سیل ممبرین نیوکلیس اینڈ سائٹوپلازم اول خبردار چې سیل چې کوم رے کنه زموږ سره په درې مین چې کوم رے کنه حصو باندې مشتمل دی چې یو ته موږ سیل ممبرین وایو بل ته موږ نیوکلیس وایو او بل ته چې کوم رے کنه موږ سنوم وایو بل ته موږ وایو سائټوپلازم.